ځان او زما پوره کیږي غم مکه او یو منټ لا پاتې دی پوره کیږي زما به پوره کیږي ان شاء الله سلام علیکم تکړه شي ظالمانه 200 کسان استې دي 200 کستاسو ډبل ټیپ 1000 نه وړي ډبل ټیپ کوي تکړه شي له ما دې سره فالو کتا دا سي زما سپورټ کړی دی چې ته ماته ما فالو کا خپل سپورټر فالو کو ما السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله کل یو نه تاسو ته وعلیکم السلام تکړه شي مال کور تکړه شي تکړه شي 1000 تا دیګه مننه کاو ما چې تاسو په لګ ټیم کې 1 لاکھ ډبل ټیپ پورا کو مننه چې تاسو په دومره لګ ټیم کې 2 لاکھ ډبل ټیپ زما پورا کو مننه چې تاسو 5000 پیریز ما لایو شیر کړی دی مننه مننه ثانک یو نور لونه خو زما 10000 په کې شیر کړی دی او زما 12000 مننه چې تاسو 12000 پیری لایو شیر کړی دی مننه او نور ال خمسه کم نه چې کچ تر اوسه مرامنه میش نه دی ګټل نو د کوم اوس ګیروي دروغجن کوي می نور به ته خیر تاسو د پاره ز دروغ یلک جلال څنګه خی الحمدلله خی تاسو خی جوړ Thank you Masood. Hey, pura ki pura ki yala la. Ya ulla to hai kana khay jod yaar account ki dinum badal ka. Pura ki kana pura ki pura ki pura ki. Nahi parwa na kaise pura ki. Isab Afghan. Isab Afghan se di live share ko takra se punishment te tayar kai. Thank you Afghan Wazir. The box vishtalo. Dilawar khana tur dilung shamla dila mazakavina. Dilawar khana nar taraf na gir de. لاسونه تور استر کیسر لا سونه خو دې نه دی کنه سی وی سپین لا سونه تور استر کی سپین لا سونه لا مزه کوي او د سی وایا دا خو مېر ته ویل کنه چې نکریز خو دې نه شته اے دا یو کس راغه کنه پنیشمنت دی وای زر کو ګوره پنیشمنت بکې درته مې ویل پنیشمنت شته صحیح ده صحیح ده خود پنیشمنت نشته ولې نشته یو کس را ور چې دا مو آیا چې دا آسان دی چې څنګه راکې هغه شان پنیشمنت بدر خوب تکړه شي ملګرو ښه ګل روی په مرور جانه سمه ده په خیر راشي ستړی مش ډبل ټیپ کوه ګل روی په سرنا چې معافي نه کې نه معاف کې دل نشته دی تکړه شي ډبل ټیپ وکړه یاله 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 یوسف افغان ثانک یو یوسف افغان ثانک یو زه خو سوچ کوم زم کده یو قرض پرې دم سپته لګې په ما پنیشمنت ثانک یو Thank you. خدسي نه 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 وای پنیشمنت دی وای زه چا څه قرض نه کوم کتیو کوم زه چا څه قرض نه کوم وای سخت پنیشمنت بیا دا کوم ګوري غاګ و نه کی غاګ نه کوم خو تکړه شه زر کا جلال خان سخت پنیشمنت کوم ګوري اے چې څومره سخت دی راکو دو کومره سخت وای چې څنګه به پروا نه کی ها دو منټه سخت کی داسې داسې وکړه داسې او ټیم تا ګوره اوس چا 470 شو سپګی شې ودی اوس به نه کې کړی ریکارډینګ ته اوکې ځکه کې سپګی شې ودی روجانا یې درته وایم چې کال کال خو ته کال نه جگولم روجان تا کله گیم کې کال چی ته کې گزاري ما د پنیشمنت زما په خوخه وکړه سیدا نه ایمه دا زل راته ته پنیشمنت وایا صحیح شو زه درته یایم ما کنه سوچ چې زما سپورټ کوي غاته دی وایي لایف نه بعد گیسټ ان کومه او بیا براش خبري بو کو ریکارډینګ ان دی وای پاتې دي زښه یو منټ دی پاتې دي خبري مکو وایي صح کې ګلاس هوا ها سپګنا اے خوشالي ګم زم در باندې کوم سپګن سپګن خوای او تڅوم رې څنګه سزا دی را کوم په دې سخت به زما خوا ته تا ز سار سنگ او درولې وم تا ز سار سنگ په یو خپو درولې وم صحیح شو هغه خو په یو خپو درولې وس به در سره ګورم ملګرو ډبل کی نو ولې سکه اوس په دوه خپو درې اوس په دوه خپو درې
انتظار منگل تھینک یو راشد افغان تھینک یو ساری زپ یخ پاو درولی ہوما اے کی دیش دیوار لدر تو یخ پاو مو درے گا پونو کو درے گا ٹیم دی پورا شو کنے یار تو خو گورا یو منٹ پاتے دی یو منٹ پاتے دی چار سو تو کنے در تمی اونے وچ چار سو دی ابو مہران تھینک یو تھینک یو ابو مہران خاکسار وی سپنا دیوا گتمے دے ما تارا کا گتم پتہ نہ لگے ہوئے گتا بدر ظاہر زیادہ صحیح شو پورا شو کنے نیو سو گرا دو نحکا تو سپنا مونتل لگ سارا یو قربان دے شما تا پتہ لگے جتا سما سارائی تکڑا شی مال کرو تکڑا شی مجرا دانو تکڑا شی آئی لو یو بیبی خان خان ورے دی دی کی درتا پول چیلنج صحیح دی بیا بنا تھینک یو راشد پول چیلنج کوا زا زمام نتا پول چیلنج دی کوا مام درتا ویلی ورے بیا بدی مجرا دان دی خانه راوی چی کمنٹ کی خیر دی ما پی کی خیر دی ما پی او تو زان تا بخپل گفت نہ کوی دیز ما لاس دادی گفت بنا کوی ا وسنه چ زان تا بخپل اوکی ما زخ مزه پنه پوی گفتل ما نه ز کول باندې نه پوی سپدل لگی چھ پدی لائف کے دربار نہ سوا واچو نہ سوار ما سر نہ شتا کنے سپدل لگی پدی لائف کی دربار نہ واچو انتظار تھینک یو انتظار منگل تھینک یو مجی مجی تے کا مجی بو مجرد نہ مجرد نہ دی تھینک یو شفیق پام کوی مال ګورو ګور یو کس پته مکړی ما سینه چې د سیمه پریک دی ظالم ګور سخت پام کوا چا چې د تواده د کړی هغه وسه دوکا کوي چې لن یور کو نوم می ماخله چا د لواده کړی بدل دوکا د کړی غم کو نه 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 کچا ویل زما ګی ولم کنه نو پوشه چا غه خرم نه راولي نه نه دوکی والا نه دی ماته پته ده هغه لتانه میریږي تا نه ویریږي وای نوم می ماخله ما زه سید نوم نه نالم زه ګورم چې کوما جلال الله سپورتا کا دعا وکا دوا خو اسانه د بی با ون ولکم ير نومونه دوم راغټي خو بی با ون او بصوله او یو میچ مرامانی ون اهلا زک شي لک پاتې دي آخری ٹائم دے آخری ٹائم دے مگورا مگورا گوری بنو گوری بنو عزیزا دادی کم کارو کو عزیزا گوری بنو تب اس گوری دا ماتا سنگا پنشمنٹ را کبھی گوری بنو وخت دی پټوا ظالمان وخت دی پټوا جمعات لاړ شه جمعات نه راوځ ته کوم جمعات کی لاړ شه وزانو کوم یې واور بیا په دغه وش کی وزان کو نه نه ها منم د ریکارډینګ چالو کا د سی وک کنه جکشه دیوال تا ودرې کا په یو خپا چپ نه نه نوم دینالم فکر مکا په یو خپا عزیز ما وختي وکتو حال مو آیا نه حال ورته نه کوم چپ کا تمو آیا خو زه خبر یم ها د سی وکا دیوال ته ودرېګا تر می چې اخیری پوری خوګ باندې کې چې ټینک یو دا شی به باندې کې په یو خپ باندې به ودرېګې دیوال ته او چې میچ کله ختم شو بیا به راځي صحیح شو غرق شو سپنا او کنه زه غرق شوم الله په دې اخر کې لږ پاتې و خو بس ای زه به ودرېګم ګوره زه غرق نشم کولی په ما باندې پابندي لګېدلې ده غرق باندې غرق به وکړي خو تاسو به سپورټ کوئ صحیح ده کنه زو درې کما یو مینه شیطانې مو کا وزر کا ورته او اې زین فریانې او باسا مې یو مینه ان فریانې او باسا هیڅ اجت نشته تاسو ته تا خبرو په باندې د خبرې کې کینه غلطه غږ باندې کې که غږ دی وستو پیته به سره وي په یو خپه ها چکڑی ہاں ہاں ہاں
تکړه شي ملګر اوس مو په نمبر راغی تکړه شي ډبل ټیپ ډبل ټیپ تکړه شي اوس مو په نمبر راغی تکړه شي ډبل ټیپ کو ویلې ملګری شته څوک وګیف کوي څوک ډبل ټیپ کوي تکړه شي لایب د سشي خپل خپل نه د چګه او چاته یې دالي و مې لیدل او چاته د څنګه ماته خو نه ښکاری دا زنه منه مینی وست خپل جس وست وست دا زنه منه بس دی پوره شو نه نه خیره پوری می تویلی دی شل سیکنده وشو پوره شو کنا شل سیکنده وشو ما پکا نا ولی ما کوم تاسو ته ما ول نه ویلو کنه چالت ورشه په وګټي تاسو ته ما نو ویری چا خو چې څوک په خپکیږي خو دی ورزی په ګټي دي ما زه زم ما کوله ما چې اوس ما څوک وای ما پکا خو ورزی گیفت ورته کوي چې ګټي جلال خان ما پکا نو بیا وای ما پکا ال تا ورشه په ویګه پوره شو کنه اے نه دی پوره څه شه پوره شو د می چا خیره پوره می ته ویلی وای اے سپورټ وکي کنه ته خو چیغې وګوره بیا ته سره کومه جلال تا ته سلام سلمان خان وعلیکم السلام اواز بند تھینک یو نه تا ته مانی دی تا ته مانی دی چې تھینک یو نو ځکه اوس ته واپس وای وای آی هیټ یو ملګرو یو یو ګل یو یو ګلو لې څلور کس نو یو ګل یو یو ګل او ته خو په زور را روانې ته خو په نشمیل نه کې پرش پرش ته خو په زور را روان چې تا خو ته پوس خو باندې کړې وې کنه بس دی تکړه شي ملګرو یو یو ګلو لې څلور کس نو یو ګلو لې درې کس درې کس انا درې پات شو درې کس نو یو ګلو لې د سې بده و درو ما په هغه ما قسمه د ستا ستا سر نه ما کوبلې پیرې نه ما کوم ځکه چې چل در سره کا او ما ته پته ده چې چل کوي جلال ډیر ظلم کوي خلاف یو نه ارورا څل خلاف یو کوک ګورا کڅو ها ها ما په خراب ګورا وسو ته سپاره شو زای ما فکر مکا وکنه یار عزیزا ګورم ګورم در سره یار نمونه مال عزیزا و عزیزا ستاسو سپورټران نمونه ما غست دي دا د عزیز د لاسه زو درې دمه خې وکړ ورزش در تکو هغه خود باندې زله خوږي کنه ورزش در باندې کوم انسانيت زنده باد کریم خان تھینک یو قربان دي شم او کدا تکه خود له خلکو خو مشهور کو چې انسانيت زنده باد بالکل دا خو به معنی کنه خبر ادا ټول ټول دغه شان خې خبري پیدا کی خې اخلاق او خبر ملک جان سلام څنګه خې الحمدلله سلام علیکم سلام ملګرو مننه تکړه شي بیا مخ کې شو کنه تکړه شي ځان ورو رسو لاله نه دی کی بس کئ دی کی عزیز توای را شکان دی کی بس کئ یارا بل برا پیدا شی عزیز بې دا خو تو خال په تناری وی زو ته رازا وای زه دی کی تکړه شزا یلا دلته یو کس زه خپل لا کسانو ګورم واجد و اپا ساګر علی تھینک یو امین خوسته تھینک یو انتظار منګل تھینک یو رفیع الله مجیب لیلا وفا سید منان ټول نه مننه کوم د څه مننه تاسو مې چونه دې غټلې چې مننه کې سب نو ولې زوالاوړم سپورټ خو کړې دې کنه حبیب او ها چې ته ولاړې ته کته په ولاړه سپورټ رانو ته دغه کې تکړه شي مار کورو شو ټکاو یا لیلی ګوره 300 الا 400 سپنا جلال ته وای چې معاف کړي دې نه مې معاف کړي کنه وی وی سپورټ اغانو ته دی وای چې سپورټ دی کوي چې دونه در باندې زړه خو گئی څو کسان ما سره 1000 کسان او ما سره 500 ظالمانو تکړه شي کنه علي مستر پرزیدنت سلام علیکم سلام ډیر ښکلې مننه تاسو خپل شو ثانک یو ساګر اے 400 کسان سي ظالمانو ثانک یو دلوالي ثانک یو راشد افغان ډبل ټیپ وکي ډبل ټیپ وکي مخکې شي ډبل ټیپ کې اوخت دی یو لاکو نه منګوس په 70000 کې تکړه شي ډبل ټیپ ورسوي زما دواله کدي تکړه شي ملګرو الا چې لک پد دي گیم ته وګټم چې زه خدا و دروم کنه تکړه شي تکړه شي تکړه شي یاله وی الا لا لک پاتې دي
مړه خو دومره هم تکلیف وکړلو که نه، خو لږ نور به هم تکلیف کړی وو که نه، تاسو نه څه تلل لږ نور به هم تکلیف کړی وو که نه، چې دا خو ما لږ ودرولی وو که نه دغسې په یو خپه باندې. زما مجردان ته نه وینې، تا ته مجردان نه ښکاري. سپنا دې ژوندی وي، قربان دې شم. مړه لږ به هم نوره تکلیف کړی وو که نه، هېڅته به مې په یو پنشمنټ کړی وو چې ده څنګه زه ودرولی یم، دغسې به مې ودرولی وو. پانچ سو کسان هستئ، ګوره یو نیم زر خو خالي داسې پوره کېږي که تاسو ډبل ټیپ وکړئ، تکړه شئ. ټیک ټاکر لالا السلام علیکم. وعلیکم السلامونه ټولو ته، علیکم السلامونه. تکړه شئ، ډبل ټیپ هستئ، تکړه شئ. 1000 کی میچ ګټل دي، میچو ګټئ. وعلیکم السلام ټولو نه، مننه کوم، قربان مو شم چې تاسو دونه سپیډ کې ډبل ټیپ ورسولو. دغه سی ورسره لږ عزت کوئ که نه، چې کم از کم دا ډبل ټیپ کې خو ته پاتې نه راځم. نو څنګه په پنشمنټ وکړم؟ ګوره په 1000 کې ګټل دي، تاسو خو به ما مس کړی هغې میچ وګټ، زه ورته پنشمنټ نه کوم. 1000 کې پنشمنټ دی که نه، ځکه زه غلی یم، څه وکړم؟ تاسې 1000 پوره نه کړو راته که نه، دا پنشمنټ وکړه. پنشمنټ به کوي، زه هم مجرد یم، ولا زه خپله مجرد یم، تا ته څه پته ده؟ ته نوم مانې مجرد یم، زه شین مجرد یم، بیخي غرق را لوېدلی یم، مجرد یم زه هم مجرد یم. ها ها، ټول مجردان ناغلي ظالمان، مجردان دی خو راوړې. نو تاسو هلته څه کوئ؟ ساره خو تاسو ته ودونه نه کوي، دی خو راځي مجردانو. زه به ورته وایم ستاسو کمنټس نه ګوري، په ما میچ ګټئ، ستاسو څه کمنټس ته غم مه کوه، زه خوشته یم. مړه تاسو گیم نه ګټئ که نه، الی مالګرو تکړه شئ که نه، تکړه شئ، میچ وګټئ. الی 1000 کې دي انتظار منګل. نو ته خو زما سپورټ وکړه که نه، یو یو ګول راولي که نه، زه څنګه تا فالو کړم؟ تیز گفٹنگ مانی ڈبلی کی، تکڑا شی، تیز گفٹنگ، تیز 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 تیز. الی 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 20 پاتې دی، 20. الی الی 20 دته و چې لګو مې خو. ثانک یو ډېر مننه دوستانو، مې پالو کې سم نه، ټول ملګری د یو بل پالو کوي. ګوره ټول پښتانه چې کوم دي خپل منځو کې یو بل پالو کوي، خپل پښتانه سره مینه ولري، خپل ملګری خپل پښتانه اکاونټ یو بل سره ډوټونه او کوي، خپل منځ کې یو بل پالو کوي. او عزیزه ته بیا واوختي، عزیزه جلال عزیز نشته، دای ورور دی عزیز، بی وفایی وکو، دای ورور دی، دای ورور دی. و مجردانو ما تشکاره ای چه اسمان توقی دی ما تشکاره. لاهور تانک یو. الا لاهورم پکی راغو تو، لاهور، اجمان، شارجا. وعلیکم سلام. ملنگ زاده تو چرتا ورک بی بچه. تانک یو عزیز ورورا. تو ونی بدار ملنگ زاده ما نورکی داشتر ورده خماره پاس بیگتا. دا د عزیز ورور دی که نه، ځکه ورته وایم عزیز وروره. دا صبر وکړه، تا خو جهنم ته ولېږم بچه شه، ده هلته کښېنه اوس، جومات کې اذانونه کوي او کار څه کوې. ښه ښه، هله تا ته خو پوره شو که نه ملګرو، تکړه شئ، 1000 پوره کړئ. خان دلاور خانه، هسې خو ګپ خو نه دی، ولې دا تا ته ګپ ښکاري؟ څه ګپ خو نه دی؟ او څنګه چل دی؟ وکړه ته خو ډېر وخت ورک وي راغلی که نه، که اوس هم پاکستان. ما ټینشن مه کوه د غلط خلکو، دنیا دومره ښکلي خلک دي، دومره ښکلي کمنټ که یو پکې راځي، ټینشن مه کوه، پرېږده یې نه. هغه مې ډایرکت ولېږو جنت ته، مالزه لاړ شه، ستا دومره جنت خوښ لکه چې جنتي شو. او بیخی جنتی شو. نو جنت ته مه لېږه، دوزخ ته. نه نه نه، جنت ته مې ولېږو، جنت ته. ما موډیټر کا، ته خو موډیټر یې که نه. نه ته به رانه اوس ګفت، ته خو هغې ته ګفټینګ کې هسې نه چې ګورې رانه نه خراب. مونږ دې سپورټ کوو خورې، نه یم باچا کوم دی که نه، سپورټ نه کوئ که نه، یو یو ګل راته ولې په یو یو ګل سما څنګه سپورټ کېږي؟ ما خپل نمبر لېږلی دی او بیا به رابطه کوو انشاءالله. ژوندی اوسې، ښه ده چې په خیر راغلې. او هلته هم درته لاهور، اجمان، شارجا، ټول نومونه جوړ شول. تھینک یو لاهور. تختای کم لاورې، تختای کم. واو چې چا غلط کمنټ کو که نه سبیله،
او عزیز ادواړه مې مونږ ترنګ سره خاطر سبیلم ناز دې تا یار چې شوای سبیلم درته ناز یو پلان سبیل چې ما ته ویل چې زما تا ته نن زماري ولم اغه تا ته دې سینه دی ویل چې تا ته اغه تا ته دې ته چې جلال لایو ته راځي او ګیسټ کې به ته ول ما ورته چې ما په لایو کې چا زماري نه دی وشته او نن به درته ویل خو ما په ګیسټ کې د سینه چې ته حالت پتا مې ملګری ته وایم پالو کا خاصه ما د قیم خانه ولې نه ټول ملګری زما جانان سلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام طارق خان وعلیکم السلام مجید خان تھینک یو مجید خان اورورا خیر دے هغه خپکی یاره زنه خپکیګم صبر وکړه زب تاسو سره ګورم محمد داوړ سلام محمد داوړ دا گیم بغاټی چې ارڅنګي دامیج بغاټی تھینک یو مجردانو تھینک یو عزیز تھینک یو منګل ولې نه خپکی تھینک یو ڈبل ٹی والا مجردانو تھینک یو لاهور Thank you, Armani. Thank you, Neem, Bacha. Oz bata modri ke payo khfa. Wali, ta se gatle khone de. Wali mena de gatle ta khola ko gora. Mena team dar na tir shu yom nim milat shu da badari ko yos team tir shu. Oh, dase ma sara ma kawa. No chi team tir shi bia. Na, ze chala ki na manam. Sapna black kadem, Qayyum Khan sab di veli kana. او ابل اورز دې فزول خبرې کول قیوم بلاکړې دې بالکل اه څه بده ویلي ګورې تاسو زه غلط خلک بلاکو ما زه غلط خلک نه پړی اکدم یې خبرې کوي درنې خبرې کوي د اخلاقو نمونه جوړ شي چې سبا مو یو کس یو ځای کې د مطلب په شکل پیش کې چیرې دا دومره خې انسان دی ما ته څو غم غلط خبرو کې زی بلاکو زه نه پړی اکدم دومره بده خبره ده خې خبرې وکې درنې خبرې وکې خوږی خبرې وکې بیا بتا سنوی مونږ بدر په سلای پونه شیر کو چې دا خوږی خبرې کوي راشه آی لوف یو سنگ سپنا ثانک یو قربان خپاسی گزا شو سپنشمنټ وکا تا نه ایر نه دی ما نه ایر نه تازه ولی په یو خپاو درولې مو چچا خپل بدل دی پوره کاوا سلامونه جلا نیمګړې هلی و علیکم سلامونه څنګه ګران الحمدلله خیمه تاسو خی جوړی پالو مکړی دوستانو سمه ده غریب خلاصونه نه دي خیر سندره وایې ته کمنټونه شو کو کړي تا نه ير شو خوا یا ځه سندره وایې ځه ټپی وکا لست ټپی وکا کینه یار مېش ته دی وګوره یو شان دی راسه ګټلې ټپی لست ټپی وکا لست ټپی وکا ځه یو ټپ وغاړه یو ټپا د سینې کې لست ټپی وکا یو درګه په یو خپا په یو خپا ودرېګم او یا لست ټپی وکا لست ټپی را نو سیری دی کنه سلام رو فرانسوی نه یار فرانسوی نه سندره خو ته ماته شرک کنج دا کومه د فرانسوی کومه یو سندره ده یار ولا ماتم مزه خلکو لیکلو ساقي سلام سپنا خجینه د قربان دي شمننه زم خالک ما چې خجینه د زم خالک ما چې کنزل کول غټه ګنا ده بس علی خان الله دې او ته هدایت کی چې سوګي کوي مونږ ته جواب ځکه نه ورکو زم وای چې پرې دغه خپل نه کوي ختميږي کنه یار بالکل امداسي د زستاسو سپورټر يم قیم خان سم ده بالکل ژوند دی اوس قلندر خان سلامونه علیکم سلامونه زبا اوس درته زی اوس درته لیکم خازه ش ټپیو کزښه پینځه ټپیو کاله اوره که سبیل وای زبا درته ټپ لیکم او تی وای زه یو بل ناخه ګلانی قربان شه مننه داسې خمسې داسې کمنټونه کوي ظالمانو تاسو یې د څه کسان خپل خیاست دی چې بل ورته خیاست ښکاری هغه سپنا ورته وایي چې پاسا پنیشمنت وکا جلال خان زما ملګری خپکیږي وي پنیشمنت وکا وایي او کم پنیشمنت وکا ساز بل ثانک یو پینځه ټپی وکړه ښه پینځه ټپی او تورې کزه دا ټپی درته راوړم مې رما ته خو یاد نه راځي مانه اوس ولا چی ری شي وي دي ماشاء اللہ خوبصورت تھینک یو قربان دشم تھینک یو جی آپ کا بہت شکریہ عام ادھر تھا کم کا نام مسافر سلام علیکم السلام دا مجید یخ کا سبیلا دے یخ کا ما بلا کو لکا چا خوا دارا گئے دے کڈیر چنجے دے دا بورتا مور خود لی او مور بین خوشا لشی چی دا زیولات دلتا یخ شو کنا بیاد پارا بڑی مات جواب مو اکا وکا نام چته جواب کی بیا سفر کښو
مور به خپه شي چې الک ته جواب نو ورکړي خان نه کنه جواب مو وکړه بس خالي ټپی وکړه جواب مو وکړه جواب بیا فایده نه کوي کنه چې تا جواب وکړو خان تو اس پنشمنٹ کئی کنا ہوا یا کنا پنشمنٹ کوم زخطا تا لگی سو زلی بس تا تا ہوئے موبائل آلی اوگ دی موبائل آلی اوگ ایک دی ہوا یا وز جی فرمایا ما پو تو مت گٹی لیا یارا پری پا تی ندم کتالا در باندی شو ما زلمی حقا وچی تا یوڑو تشی پنجری پا گوگل چلا گرزو ما دنی میش پیلا ابتا موزا وڑکی پلانگان دی جل کئی ماتا بدکڑی واو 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 بسو بس خو بیا ما چی سویل بے باغم که اسی نچی خپلا وی واو واو بلتا وی واو خپلا بے تختی ما خو گورا پنشمنٹو کو زغتا تا پیو خوا مدرید ما تینک یو دی پنشمنٹ او کنا ملگرو تکڑا شای کنا یار دو سوا کسان است ای تاسو اسم لی یو لکتا ڈبل ٹیپ ہونا رسو ولی پی یو لک مانی زما دری لکتا ڈبل ٹیپ دی چو؟ دری لکا لالا واد کلا کبھی سپنا سر او استر کی میرا ہوا تھی کمان دے ظالمانو دا چ مسکی چ ورت لگو خدا غلی لگو کنا واد واد خوب کی وے واد خوب کی گورا چ دا مسکی لگو تا سم نی وین دا قتل لگیا اے مکان سندر ام درتا او ولی کلا ها ها سمی اللہ خٹک واٹس اپ کی خا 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 کم ہے واٹس اپ خا خا صحیح شو سپنا تو ہے چی ما پالو کی عمران تینک یو عمران علی دن دم رکھ کلی لکلو پالو کی دس خونہ دا کانا چی ضرور دا بس تاسو با پدی پالو کئی گینی چی کسرا شو پالو تاسو خپلا سپورٹو کئی تاسو با نو آئی چی ما پالو کئی تاسو سپورٹو کئی غب خپلا تاسو تو گلی خپلا با ما پالو کی نبی خان جلال ہمارے تعارف کے تعارف سے طرف سے خالق یار پویا نش مجھ سے دلی کری نبی جانا خپا نش پویا نش تاسو چک رہے خاص دادے چکو مہاں تاسو بلوی چتا تما گانا در لے گری دا چک دا پرانسوی گانا یاد ہے کسان خالکا ڈبل ٹیم خو کوئی کنا دری سوا کسان استے تکلا شے زدلا وخان طول ماتوی ودلا وخان سانگو لگوا آج رکھ دو رائے Imagine, imagine.